بسم الله الرحمن الرحيم. ساين وولف چې دی نو هغه د انګلو سیکسن پوئټس په لیست کې یو اهم مقام لري او د ده امپورټنس چې کوم یادیږي نو یو دا دی چې تاسو دې دریو ټکو ته سوچو کوي، ډایډیکټک، میسټک او ډیووشنل. ډایډیکټک نصیحت سر ریلیټډ هغه واقعات، هغه تقریرونه، هغه خبرې چې په هغې کې نصیحت شاملی. میسټک هغه وے آف لایف ته وایي چې په هغې کې انسان د خپل سینسز او یا د فزیکل ایگزیسټنس نه هټ کر ریالټیز ته د رسیدو کوشش کوي، او د هغه په سکیم کې د انسان د ظاهر نه هاخوا په باطن کې هم د حقایقو یو پیرلل ایگزیسټنس باندې چې کوم سړی یقین ساتي نو هغه ته مونږ میسټک وایو. او ډیووشنل چې دی نو چې کله ته د عبادت ته د خپل ژوند صحیح یا سلمحات مقرر کی چې په هغې کې ته خپل ځان وقف کې د خپل ځان نه وزي او مذهب طرف ته ستا رجوع شي نو هغې ته مونږ ډیووشنل وایو. نو دا تیمز خو په کرسچیانیټی کې موجود و، دې له د شاعرۍ رنګ ورکولو کې د ساین وولف یو مهارت او دا یو خپل کانټریبیوشن دی. دا د پویمز په لیست کې هیلینا چې دی نو دا یو پویم دی د سینټ هیلینا په حواله سره، او دا د سینټس چونکې مونږ خو مسلمانان یو نو د کرسچن ټریډیشنز مونږ ته ډیر زیات علم نشته، خو که فرض کا د یو طالب علم انټرسټ یي نو د سینټ هیلینا لایف هیسټری یا د هغې په باره کې چې کوم لیجنډز دي هغه کتی شي. بیا دې د ټرو کراس په حواله سره، دا کراس چې دی دا سمبولیک آف د کرسچینټی دی یا سمبولیک آف د ریئل سکسس دی د دنیا کې د کامیابۍ د معیار، او دا ټرو ټکی چې ورسره یوز شوی دی نو تاسو په دې سینس کې دا ویلی شئ چې لکه د انسان په دې مزاج کې دا یو صورتحال شامل دی چې دی په هر څیز کې ملاوټ کوي. نو دا د ملاوټ نه پاک یو کانسیپټ، یو مذهبي عقیده او یو نمونه د پیش کولو کوشش کړی دی، ځکه دې لپاره دا ټرو کراس تخ کړی. لکه مونږ چې وایو، مونږ وایو یاره پلانکی مسلمان دی او دا صحیح مسلمان دی. نو چې یو انسان مسلمان وي نو د صحیح دا ټکی په ظاهر باندې د دې د معنی په لحاظ سره سه امپورټنس نشته، خو که فرض که په چار پیرچل کې ډیر ملاوټي مسلمانان وي نو بیا په کې د صحیح د دې ټکی امپورټنس په خپل ځای باندې پروت دی. بل یو پوم چې دی نو هغه د فیټ آف د اپوسلز دی، دا ځان له یو د کرسچن ټریډیشن کې یو ایونټ فل هیسټری ده چې لکه د جیسس کرایسټ چې کوم 12 اپوسلز وو، تاسو ویلی شئ چې کوم د هغه سفیران وو او د هغې ته دا ټاسک کوله چې یاره تاسو به د کرسچینټی پریچنګ کوئ، د هغې پرچار به کوئ، هغه ایونجلیکل کوم تاسو ته ما په دې تیر لیکچرز کې د خبره کړې وه چې کوم پریچنګ دی د ګاسپل یا د ګوډ نیوز. نو د هغوی په ژوند کې چې هغوی کوم محنتونه کړي وو، بیا په آخره کې هغو کوم د شهادت مرتبې ته رسیدلي وو، نو د فیټ آف د اپوسلز کې د هغې ذکر کړی دی ساین وولف. د دې نه علاوه یو بل پوئم چې دی نو هغه د اسینشن چې دی، اسینشن په اصل کې هغه ورځې طرف ته اشاره کوي چې کله عیسی علیه السلام د ځمکې نه اسمان ته لوچت کو، نو دغې ته کرسچنز د اسینشن ډے وایي. نو د هغې په حواله سره مختلف آترز خپل لیکل کړي دي، او د چې دی نو د په اصل کې پوپ ګریګری د ګریټ چې کوم لیکل کړي وو، دا هوملی چې دی نو دا هوملی په اصل کې یو ایونټ ته وایي، ریلیجیس ایونټ ته یا یو ټاپک ته وایي، نو په هغې باندې چې دی نو د په غزلی انداز کې هغه پیش کړی دی. بل یو پویم چې دی نو هغه جولیانا دی، دا بیا د یو سینټ څنګه چې بره سینټ هیلینا وه، دغه شان سینټ جولیانا دی د یو رومن پریفیکټ چې دی نو د هغې ته انکار کړی و، د هغه آفر یې ریجیکټ کړی و، او صرف د دې د وجې نه چې د هغې خپل یو سوچ او یو عقیده او یو ایمان و،
او دا غي دا ګومان و چې کزه دا آفر اکسپټ کوم دا زما د پرنسپلز او زما د کنوکشن سره دا غي تضاد دی، نو په هغه په بیسس باندې چې کله غي انکار وکړو نو هغه ته بیا ډیر زیات سفرنګس په لایف کې رااله. او دا ظاهره خبره چې په دنیا کې د زورورو خلکو مخې ته څوک د انکار جنډه اوچته کی نو بیا هغه دنیاوي طور د ډیرو مسایلو او د مسلو مخامخ کیږي. نو په دې کې یو میسیج هم یو هغه میسیج دی چې کم کامیاب خلک یي، کم دا لکه مونږ که مسلمانان یو نو مونږ که دا ووایو چې یاره د الله په نسبت دی به غوره او بهتره انسان هغه چې لکه هغه د وقتی مفاهمت په ځای باندې سخته تیره کړي، خو چې ځکه ځان له هغه وروسته هغه لایف هیر آفټر چې دی نو هغه کمپرومایز نه کړي. نو د سینټ جولیانا ټایپ خلکو په ژوند کې او د هغوی په ډیسیژنس کې د انسانانو لپاره یو غټ میسیج پروت دی. نو دا یو څو خبرې د ساین ولف په باره کې وي، او بیا به په را روان سیشن کې انشاءالله یو پویم دی د ډریم آف د روډ په هغې باندې به خبرې کوو. شکریہ.